تاج یو کیلو گنڈی رے رکھ والا کنا او پ خیر سا خانے تے او پ خیر سن چل خیر سن جوڑی خیر جوڑی خیر دے شکر وے کنا خیر دے لکھا تا ماسٹر نو گڑے گڑے میو کنا نبی اجل تے سکے گنڈی رو رڑا ملا بول جا نو ولی تا چ بھی ما جو اپلائی کرے دا آو کنا بس چلے جو نہ راو تیو ما اور تے اپلائی کولا السلام علیکم لالا وعلیکم السلام لالا دس چل دے کنا چ سرکاری نو کریاں نی راو تی دی کول مر گریم پکی اپلائی کئی زویم کنا جو 2000 روپے دے راکڑی وے اپلائی بم کری وے گونا کا خدے پاک چرتا پاک نو کر کڑما والا کنا وچے اللہ پاک کامیاب کر امين زه سيده زه اپلای کوم سيده کنه ما خلي خان خانو بیا نو دا سکار میو کړلو چې بیا وګر دین ولاړو اپلای مو ورته وکړلا چې اپلای دې وکړو بیا نو بیا تاس چلو چې منډا وا جاب گڈ جاب گڈ جاب اور عیسیٰ خان اورنگزیب بتاوالا گڈ جاب گڈ جاب منڈا پاسوا منڈا پاسوا تاسو پسی بدو درې ورځې کې لیټر درشي بیا بار راځي صحیح ده جوائن بکوي صحیح ده ورځي ښا ورځي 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 او منډا میم پاس کړلا خو لیټر واپس را نه وو خانو بیا نو سر بیا لالا دا ورغلم السلام علیکم لالا وعلیکم السلام لالا سکه خبر میں تو کھولا روپے تاسو منډا پاسوا تاسو بسی بسور جو کې لیټر درشي صحیح ده نو اصل می بیا منډا پاس کړه خو لیټر را پسې رانه غو خانو بیا نو بیا تاسو چلو چې اخر نه زل لالا چې کله ورغلم السلام علیکم لالا وعلیکم السلام لالا خبره می ته کوله وګه کنه کومه خبره تاسو چل دی کنه چې نیمې نو کاریان را ودی دي یو 3000 روپے په کار وي اپلای ورل کوم دا کوم کار شروع کړی دی یار ابلو راغی چې 2000 راکا غي نه مخ کې هفته کې راغی چې 2000 راکا اوس راغی چې 3000 راکا سبب وي چې 3000 راکا تا تا کم کار شروع کړی ما سره یار نو لالا درو خو نه وایم ټیسټ می پاس کړو خو لیټر را پسې را نغلو دا ځل به در کما او که نوکر نو شي بیا ته ډډه لګوم خانو چې اخیری نه ځلې پیسې در کړې نو بیا نو بیا داس کارو شولو چې دوباره بیا منډا وا تاسو ټول منډه پاس کا تاسو بس بس اورځو کې لیټر درشي صحیح ده خانو چې منډه دې پاس کړو بیا را ته وی تاسو به لیټر درشي لیټر خورا نغللو خو زمون گاونډي شکل لا سملو شو وای ما څنګه پیسو باندې نو کر کړې دي نو هغه نه پس میزان ته رېډو لا کولا تاسو کې زه روانې مو بداسي می جمع کولا خو یار سه خانه خته دې په ټیم دې راتو وی یو کار بونه کی سکار ما به ځان سره شاګرد نه کی شاګرد مالک خدای دې غرق نه کا سکه زمون پر زکلته وې ایله کورنزی بچي او دلته سکه ولې تا خو سیول انجینرینګ کړو کنه او کنه سیول انجینرینګ می کړو خو جوب را ته ملاو نه شو نو بیا نو اوس غنه په نقشه نقشه کټ کومه ها خبر زمام خبر رواني دي ان شاء الله زم تاسو ته شاګرد کیګم خان دي تا ګورې سا ولې وای چې زم تاسو سره شاګرد دی تاسو چلې کنه وانه ما سره شاګرد اني یو غنه په تا کټ کې یو بدا کټ کې سیده کنه بس سیده خو خمه او دا سی ویچر ته جمع کما سی ویدا سی کړو کنه ما سره شم غدلتا او ته پر مان نوکر ما سره ولګی دي شکل دے رہی دل میں وہ چھپا جانا